سلامونه د ویان میډیا چینل ته مو خراغلاست وایم. په دې ویډیو کې مو په دې بحث کړی چې څنګه د خپل خېټې غوړ له منځه یوسو. له موږ سره پاتې شئ. ډېری خلک زیره د خېټې اوبه کولو یو طبیعي درمل په توګه پیژني، او ممکن تاسو هم د وزن په کمولو کې د زیرې له حیرانوونکو خواصو څخه خبر اوسئ. خو څنګه کولی شو د زیرې په مرسته ډنګر شو او ډنګر پاتې شو؟ د تورې زیرې په مرسته د خېټې شاوخوا غوړ کمول. زیره د وزن کمولو او خېټې غوړ له منځه وړلو یوه غوره درمل ده. دغه درمل چې د تریخ خوند لرونکې ده په آسیایي هیوادونو کې ډیره پیدا کیږي، او د خېټې غوړ له منځه وړلو لپاره ډیره ګټوره او مؤثره ده. د زیرې خوړلو سره په شلو ورځو کې به ووینئ چې وزن مو له لاسه ورکړی، او د ملا او خېټې سایز مو هم کوچنی شوی دی. دغه ماده د بدن غوړ سوځولو کې ډیره اغیزمنه ده. د دې تر څنګ د زیرې یوه بله ښه ځانګړنه دا ده چې د وینې بد کلسترول هم له منځه وړي، چې دا په خپله د وزن کمیدو لامل کیږي. د ډنګروالي لپاره د زیرې څښاک برابرولو کړنلاره: دوه قاشغې د زیرې دانې یوه شپه وړاندې په اوبو کې لمدې کړئ، او د راتلونکي ورځې په سهار یې په یو لوښي کې وخټوئ، او له شیرې څخه یې دانې بیلې کړئ. د زیرې په شیره کې د لیمو اوبه ګډې کړئ، او دغه محلول د دوه اونیو لپاره هره ورځ سهار په نهاره وڅکئ تر څو حیرانوونکې پایله یې وګورئ. د ډنګرېدو لپاره د زیرې پوډر: تاسو کولی شئ زیره د پوډر په بڼه هم تهیه کړئ. هغه داسې چې یوه قاشغه د زیرې پوډر له یوې قاشغې مستو سره یو ځای کړئ، او مخکې له ډوډۍ یې وخورئ. همداراز په وریجو، سوپونو او سلادونو کې زیره وکاروئ. دغه کړنه به تاسو سره مرسته وکړي تر څو ډنګر شئ او ډنګر پاتې شئ.